السلام علیکم. نن دوشنبه دلنده نهشتمه د دسمبر شلمه نیټه د نن ورځې مهم خبرونه. د اسلامي همکارۍ سازمان د ټولو پریکړو او غوښتنو د منلو ژمنه. اندېښتې او مشورې واورو او ومنو چې د اوسني بحرانه د وتلو سمه او عادلانه لاره په نښه کوي. د افغانستان لپاره د اسلامي همکارۍ سازمان لخوا د ځانګړي استازي ټاکل. در افغانستان باید یک حکومت همشمولی به وجود بیاید که پیروان همه مذاهب اسلامی و همه افغان خود را در اون ببینند. د افغان ماشومانو په حالت اندېښنه. په فلیپین کې د وروستي توپان له کبله د مړو کسانو زیاتېدل. او په افغانستان کې د کار پیل لپاره د ترکی سوداګرو او کمپنیو تیاری. او دا هم پوره خبرونه. د اسلامي امارات د بهرنیو چارو وزارت سرپرست وایي دوی چمتو دي چې د اسلامي همکاري سازمان ټولې غوښتنې او پریکړې ومني. امیر خان متقی د اسلامي همکاري سازمان په ځانګړې ناسته کې د خبرو پر مهال وایي اوس مهال افغانستان بیړنیو بشري مرستو په تیره بیا نقدو پیسو ته اړتیا لري. متقی په رسنۍ نیوکه هم کوي او وایي چې یو شمېر رسنۍ په یو اړخیزه توګه د اسلامي امارات په تخریب بوخت دي او له افغانستانه خراب انځور وړاندې کوي. پرون اسلام آباد د افغانستان په تړاو د اسلامي همکاریو سازمان د 12مې ځانګړې ناستې کوربه و. د اسلامي امارت د بهرنیو چارو سرپرست وزیر چې په یاد ناسته کې د ګډون په موخه بلل شوی د یادې ناستې د پریکړو د منلو په تړاو د یادې ناستې ګډونوالو ته ډاډ ورکوي. وایي موږ چمتو یو د یوې کورنۍ د غړو په حیث د افغانستان په تړاو د اسلامي هیوادونو ټولې هغه غوښتنې اندېښنې او مشورې واورو او ومنو چې له اوسني بحرانه د وتلو سمه او عادلانه لاره په نښه کوي. ښاغلی متقی همداراز له اسلامي هیوادونو څخه د سیاسي او اقتصادي مرستو غوښتنه کوي. نوموړي همداراز د افغانستان له خلکو سره د بشري مرستو په ترسره کولو د ټینګار سربېره وایي اوس مهال د افغانستان خلک بیړنیو بشري مرستو او همداراز د خپلو ورځنیو لګښتونو د پوره کولو لپاره نقدو پیسو ته اړتیا لري. موږ په نن مهال د عاجلو مرستو ته اړتیا لرو او هیوادوالو تر اجناسو نقدو پیسو ته ډېره اړتیا لري چې هم پیسو یعنې افغانیو د ارزښت ورسره وساتل شي. د بهرنیو چارو سرپرست وزیر همداراز د بهرنیو رسنیو په کړنو باندې نیوکه کوي او وایي اوس مهال یو شمېر رسنۍ په یو اړخیزه توګه د اسلامي امارت په تخریب او له افغانستان څخه د ناوړه انځور په ورکولو باندې بوختې دي. په تعصب سره باید ووایو چې موږ لا هم د یو شمېر رسنیو د یو طرفه تبلیغاتي جرم هدف یو. دوی د افغانستان اوسنی تصویر په ډېر بد شکل نړۍ ته وړاندې کوي. حال دا چې د اګست 15مې لتحول وروسته افغانستان کې سرتاسري سوله راغلې او د هیچا ژوند د سیاسي او نورو موضوعاتو پر بنا تهدید نه دی متوجه. دا په داس حال کې ده چې د افغانستان په تړاو د اسلامي همکاریو سازمان په ځانګړې ناسته کې چې د اسلامي هیوادونو د بهرنیو چارو وزیرانو د ملګرو ملتونو امریکا آلمان اروپایي ټولنې او جاپان د استازو په ګډون جوړه شوې وه. د یادې ناستې ګډونوالو د یوې خبرپاڼې په خپرولو سره ویلي چې د افغانستان د اقتصادي ځوړل د مخنیوي په موخه د یاد هیواد کنګل شوو مالي زیرمو ته د لاسرسي اجازه به ورکړل شي. د اسلامي همکاري سازمان یا او آی سی د افغانستان د کړکېچ د هواري لپاره ځانګړی استازی ټاکلی دی. په افغانستان کې د اسلامي همکاري سازمان ځانګړي استازی له امیر خان متقی سره په لیدنه کې ویلي چې دغه سازمان به په افغانستان کې د اسلامي پراختیایي بانک صندوق هم پرانیزي او ډېر ژر به له افغانستان سره د یو لړ بشري مرستو لپاره چمتو شي. په همدې حال کې د بهرنیو چارو سرپرست وزیر تمه لري چې د اسلامي همکاري سازمان له امریکایي چارواکو څخه وغواړي چې د افغانانو له ځورولو او د اسلامي امارت د حکومت د کمزوري کولو لاس واخلي او د افغانانو کنګل شوې پیسې آزادې کړي.
د افغانستان په اړه د او آی سی د بهرنیو چارو وزیرانو یو ورځنۍ غونډه د پاکستان په کوربتو په اسلام آباد کې جوړه شوې وه. د دې سازمان په خپله روسي اعلامیه کې د سازمان ژمنه کړې چې له افغانستان سره به د مرستو یو میکانیزم جوړ کړي. همداراز د اسلامي همکاریو سازمان د افغانستان لپاره طارق علي بخیت د خپل استازي په توګه معرفي کړ. دغه نوی استازی وایي د اسلامي همکاریو سازمان یا او آی سی به ډېر ژر په کابل کې د افغانستان د کړکیچ د هواری لپاره دفتر پرانیزي. د بهرنیو چارو وزارت په یو ټویټ کې ویلي د اسلامي پراختیا بانک په افغانستان کې خپل صندوق پرانیزي او خپل مرستې پیلوي. امیر خان متقید د غونډې د نوښت له امله مننه وکړه او له افغانستان سره د بشري، اقتصادي او سیاسي مرستو د ډېرېدلو غوښتنه وکړه. ده د سرمنشي او د دې سازمان له پلاوي غوښتنه وکړه چې کابل ته سفر وکړي. په همدې حال کې د بهرنیو چارو وزارت سرپرست امیر خان متقید اسلامي همکاریو سازمان د غونډې په پای کې په امریکا غږ وکړ چې د افغان ولس له ځورولو او د اسلامي امارت د کمزوري کولو څخه لاس واخلي. موږ د دې ستر مجلس د ګډونوالو هیله کوو چې له امریکایي چارواکو غوښتنه وکړي چې د افغان ولس ځورول او افغان حکومت کمزوری کول د هیچا په ګټه نه دي. دا کار زموږ د اړیکو له بهتري سره مرسته نه کوي. دا ډول کړنې د امریکا حیثیت ته زیان رسوي. د مدني ټولنې یو شمیر فعالان او د افغانستان د امامیه ټولنې مشر د دې غونډې په غبرګون کې وایي چې د دا ډول غونډو جوړول د افغانستان د بحران په مخنیوي کې اغیزناکه نه دي. دوی وایي چې اسلامي هیوادونو په تیرو شلو کلونو کې څو ځله غونډې وکړې خو د افغانستان د ستونزې په هواری یې ګټورې تمامې نه شوې. در افغانستان باید یک حکومت همشمولی به وجود بیاید که پیروان همه مذاهب اسلامی و همه اقوام خود را در اون ببینند. این نشست ها مانند نشست دوحه در حد یک قطعنامه باقی نماند و امارت اسلامی از این قطعنامه استفاده کند. تر دې مخکې د پاکستان لومړي وزیر عمران خان د اسلامي همکاریو د سازمان غونډې ته ویلي وو چې د اګست له 15مې له افغانستان سره مرستې بندې شوي او شتمنۍ کنګل شوي او که د دې هیواد په ځای دا ډول حالات په کوم بل هیواد راغلی وای وختي به یې سقوط کړی وای. د بهرنیو چارو وزارت سرپرست په اسلام آباد کې د اسلامي همکاریو د سازمان ناستې څنډو کې د ایران د بهرنیو چارو له وزیر سره خبرې کړې دي. د بهرنیو چارو وزارت ویان وایي چې په دې لیدنه کې په امنیتي، سیاسي او بشري حالت د دواړو هیوادونو ترمنځ په سوداګریزو او اقتصادي اړیکو بحث شوی دی. دا په داسې حال کې ده چې د ایران د بهرنیو چارو وزیر د اسلامي همکاریو د سازمان ناسته کې خپلو خبرو کې ویلي چې په افغانستان کې پراخ بنسټه حکومت د اوسنی ستونزې د حل لاره ده. د بهرنیو چارو وزارت سرپرست چې د اسلامي همکاریو د سازمان ناسته کې د ګډون لپاره اسلام آباد ته تللی و، د دې ناستې څنډو کې د ځینو هیوادونو له استازو له دې جملې د ایران له بهرنیو چارو وزیر سره لیدلی دي. د بهرنیو چارو وزارت ویاند په خپلې ټویټر پاڼه لیکلی چې امیر خان متقی او عبداللهیان په دې لیدنه کې د افغانستان په اوسني امنیتي، سیاسي او بشري حالت او د دواړو هیوادونو ترمنځ په سوداګریزو او اقتصادي اړیکو بحث کړی دی. ایران همسایه بزرگ ماست و باید روابط خیلی معقول و درست داشته باشیم که منافع هر دو کشور در نظر گرفته شود. خواست ایران در قبال یک حکومت فراگیر هم معقول است. د ایران د بهرنیو چارو وزیر که څه هم د افغانستان پر حالت اندېښنه ښودلی خو د پراخ بنسټه حکومت جوړېدل یې د افغانستان د ستونزو د لرې کولو او ټولو ته د منلو حل لاره بیان کړې ده. دولت فراگیر ضرورت خود دولت و مردم افغانستان هست. در این راستا نیاز نیست که از سوی کشورهای همسایه، منطقه و جهان بر ما فشار وارد شود. ما خود ما درک میکنیم که چی کارهای باید انجام بدهیم. له افغانستانه د امریکایي او متحدینو له وتو او د اسلامي امارت له واکمنېدو وروسته باور کېږي چې ایران هڅه کوي د افغانستان په مسأله کې څرګند رول ولوبوي، کوم رول چې د کارپوهانو په وینا مخکې د امریکا لخوا کمزوری شوی و. ایران میخواهد که در افغانستان بسیار رول داشته باشه و بتانه که نقش بسیار فعالی را در افغانستان بازی بکنه و در این اواخر دیپلمات‌های ایران نهایت فعال شدند و حتی در جریان مذاکرات دوحه
چندین مرتبه طالبان را به تهران دعوت کردند. مخکې له دې ایران د روان میلادي کال د اکتوبر میاشتې په اوویشتمه د افغانستان د ګاونډیو هیوادونو د بهرنیو چارو وزیرانو ناستې کوربتوب کړی و چې په هغه ناسته کې هم په افغانستان کې د پراخ بنسټه حکومت پر جوړېدو ټینګار شوی و. د بهرنیو چارو وزارت سرپرست امیر خان متقی د اسلام آباد ناسته مثبت او له لاسته راوړنو ډکه وګڼله او ویې ویل چې دوی دې ناسته کې خپل وړاندیزونه وړاندې کړي دي. دی وایي چې د اسلامي امارات په رسمیت پیژندنه بله ځانګړتیا نه لري او له اسلامي امارات سره د ټولو هیوادونو اړیکې په رسمي توګه نیول شوي دي. د بهرنیو چارو وزارت سرپرست ټینګار کوي چې دوی اسلامي هیوادونو ته ټول وړاندیزونه کړي او د ناستې په څنډو کې نورو ناستو کې د لسګونو اسلامي هیوادونو او نورو هیوادونو له مسؤلینو سره بحث کړی او هڅه یې کړې چې د افغانستان کنګل شوې پیسې آزادې شي. د بهرنیو چارو وزارت سرپرست ټینګار کوي چې د اسلامي امارت په رسمیت پیژندنه بله ځانګړنه نه لري او دوی له ټولو هیوادونو سره ډیپلوماتیکې او رسمي اړیکې لري. ما میمیږم چې رسمیت شناختن کدام شاخ نداره. همی رسمیت است که ما با هر کس و با هر جای با هر مملکتی که میرم الحمدلله استقبال ما مثل رسمیواری مجالس داریم، تعلقات داریم، روز به روز سفارتخانه ها به کابل می آید و سپرای ما و دیپلماتای ما به دیگه کشورها میره و تعامل با جهان الحمدلله مثبت است، رسمی است. بلخوا پخوانی ولسمشر حامد کرزی په اسلام آباد کې د اسلامي همکارۍ د سازمان له ناستې وروسته د پاکستان د لومړي وزیر څرګندولو ته غبرګون کې ویلي چې د عمران خان خبرې د نفاق لپاره اڅه او د افغانستان خلکو ته سپکاوی وي. کوم اورید چې امیر خان متقی په اړه داسې وایي: یو خو ونډه وه، هر چا خپل نظریات ویل، د هر چا خپل نظریات په هغوی پورې اړه لري، او یو خبره چې مهمه وه نو عمران خان په تیرو حکومتو باندې رد وکړو. زه فکر کوم د تیرو حکومتو چارواکو په حقیقت کې همهغه رد عکس العمل خپل مجبوریت وبالو. امیر خان متقی په اسلام آباد کې د اسلامي همکارۍ د سازمان وروستۍ ناسته له لاسته راوړنو ډاکه او مثبته بولي او وایي چې افغانستان له نړۍ سره اړیکو کې نوی سفر کوي پرانیستی دی. د ملګرو ملتونو د ماشومانو ملاتړ صندوق وایي که په افغانستان کې ماشومانو ته مرستې ونه رسیږي سګه ژمه به ناورین جوړوونکې وي. خو په اسلامي امارت کې بیا مسؤلین وایي چې د اسلامي امارت له واکمنېدو وروسته ماشومان ښه حالت کې دي او د ماشومانو ناوړه کارونه صفر ته راښکته شوي. ماشومان له سخت ژوند سره د زرګونو افغان ماشومانو لاس دی چې له زوکړې وروسته یې کار له ژوند سره تړل شوی. دا ماشومان سخت کارونه کوي، آن خپل ژوند له خطر سره مخ کوي، د خپل ژوند او کورنۍ دوام لپاره زیار ګالي. لکه فیض الله چې له سهاره تر ماښامه د خپلې کورنۍ لپاره د وچې ډوډۍ پیدا کولو په خاطر کار کوي. له اوښکو یې ښکاري چې د کار کولو توان نه لري، خو په دې کم عمر کې اړ شوی چې کثافات ټول کړي. اوس کور کې دولس نفرې راغلي، دلته غریبي کو، بل کار نشته. د ملګرو ملتونو د ماشومانو ملاتړ صندوق وایي که سږ کال د ماشومانو ته مرستې ونه رسیږي د ډیرو ماشومانو د مړینې سبب بشي. په داسې حال کې چې همدا ماشومان په سوړ ژمي کې له خپل وزن ډیر درانه کارونه کوي. نان نیشه. آتا که هرکس ما یه اسپنگ کنم میگه. اسپنگ نکو برو اگم اگم. هرکس اسپنگ میکنه اگم توش میگه نکو که پایزه نیسته کار بارم نیسته. د اسلامي امارت مسؤلین وایي د ملګرو ملتونو لخوا خپرې شوې شمیرې نه مني، ځکه په وینا یې د افغان ماشومانو لپاره شرایط د تیر په پرتله ښه شوي دي. اطفال در کشوری ما با آمدن امارت اسلامی در جنگ ها استخدام نمیشن، تجاوز علیه آنها صورت نمیگیرن، کشته نمیشن و با مهاجرت و بیجا شدگی مجبور نمیشن. د ملګرو ملتونو د اټکلونو له مخې د افغانستان له نیمایي ډیر نفوس، له دې جملې 12.9 میلیون ماشومان بیړنیو بشردوستانه مرستو ته اړتیا لري، کومې مرستې چې نړۍ لا تر اوسه په اړه اساسي پریکړه نه ده کړې. اوس هم وخت دمې دی، بیا بهرني خبر. او دا هم څو لنډ بهرني خبرونه. په
فلیپین کې د توپان د کبله د مرشبو کسانو شمیر له 200 واوخت. د فلیپین پولیس وایي چې د تیرې اونۍ د دې جړوون کې توپان د مرشبو شمیر له 200 واوخت. د تیرې اونۍ توپان د فلیپین سواحلو ته ورسید او دا په دې هېواد کې سږ کال پیاوړی توپان و. سلګونه زره کسان د خوندي پاتې کېدو لپاره اړ شوي چې خپلې مېنې پرېږدي. مرستندویان چې تازه توانېدلي ځینو هغو سیمو ته لاسرسی پیدا کړي چې مخکې ورته رسېدل ناشونی وو، هلته حالات خواشینوونکي بولي. د چیلی د ټاکنو لپاره کین اړخی کاندید ګابریل بوریچ د ټاکنو ګټونکی شو. د غ رقیب خوزه انتونیو کیست وو چې د رای ورکولو د صندوقونو له تړل کېدو یو نیم ساعت وروسته او په داسې حال کې چې نیمایي رایې شمیرل شوې بې ټاکنو کې ماته ومنله. لومړنۍ پایلې ښیي چې ښاغلی بوریچ 55% رایې وړي او رقیب یې ښاغلی کیست 44% رایې ترلاسه کړي دي. په چیلی کې د ټاکنو په دې دوره کې ټولنه ویشلې وه او دې هېواد کې دولت ضد پراخ اعتراضونه شوي وو. د ایران د بهرنیو چارو وزارت ویان سعید خطیبزاده وایي چې د برجام خبرو پر مهال وروستیو میاشتو کې له امریکا سره هیڅ ډول مخامخ خبرې نه دي شوي. د هغه په وینا ځینې پیغامونه په غیر مستقیم ډول د خبرو له پیل تر اوسه تبادله شوي دي. دا په داسې حال کې ده چې څو ورځې مخکې د سپینې ماڼۍ ویان جیک سولیوان د بهرنیو اړیکو شورا په ناسته کې ویلي وو چې امریکا په مستقیم ډول ایران ته پیغام ورکړی چې دا ټوبي پروګرام په تړاو د خپل چلند دوام او د برجام خبرو ته د نه ستنېدو په صورت کې به څه پېښ شي. او اقتصادي خبرونه هم تر دمې وروسته. د خبرونو دوام ته خره خلاص. د ترکیې سوداګر او کمپنۍ به ژر افغانستان کې خپل کار پیل کړي. د ترکیې د بهرنیو چارو وزیر مولود چاو شغلو د خبره د افغانستان د بهرنیو چارو وزارت له سرپرست امیر خان متقی سره لیدنه کې کړې ده. د هېواد خصوصي سکتور غړي هم وایي چې په افغانستان کې د پانګونې لپاره خورا مناسب شرایط رامنځته شوي او هغه ستونزې چې پخوا په افغانستان کې د پانګوال لپاره وي ختمې شوي دي. نور حال اسلام جبر کوي. د اسلامي همکاریو سازمان غونډه کې د ترکیې د بهرنیو چارو وزیر د افغانستان د بهرنیو چارو وزارت له سرپرست سره د لیدنې پر مهال ویلي چې ډیر ژر به افغانستان کې ترکی کمپنۍ او سوداګر پانګونه او اقتصادي فعالیتونه پیل کړي. د هیواد د خصوصي سکتور غړي هم وایي چې اوس په افغانستان کې د پانګونې لپاره خورا اسانتیاوې رامنځته شوي. دوی وایي چې په دې وروستیو کې د ترکیې پانګوالو یوه ډله راغلې وه تر څو د افغانستان د کانونو په سکتور کې پانګونه وکړي. کشور ترکیه در افغانستان در چند روز حضور داشت در بخش معادن سرمایه گذاری ها با اتاق سمای معادن با بخش های سکتور خصوصی بازدید صورت گرفت. خوشبینی ها وجود داره که ترکیه در بخش معادن در ظرفیت های انرژی که در افغانستان هست بتونه به شکل مشارکتی یا به شکل خود اونا در افغانستان سرمایه گذاری بکنه. این یک فرصت خوب است. د اقتصادي چارو کارپوهان وایي په هیواد کې د کورنۍ او بهرنۍ پانګونې پراختیا کولی شي اوسنی کړکېچ ته د پای ټکی کېږدي. د چارو پوهان وایي د افغانستان په اوسنی اقتصادي ستونزو کې نړیواله ټولنه لاس لري. باید د مرستو پر ځای هغه ستونزې ختمې کړي کوم چې د افغانستان د اقتصادي نظام په وړاندې رامنځته کړي دي. په دوه فکتورونو کې د افغانستان اسلامي امارت پیاوړي کوټلي ګامونه پورته کړي دي. اول امنیت، دویم شفافیت او دریم هم د مالی بیوروکراسۍ لمنځه وړل. دا هغه درې اساسي فکتورونه دي چې زه فکر کوم چې د پانګونې لپاره په افغانستان په ګوټ ګوټ کې زمینه مساعده سوې ده تر څو سیمه ییز او نړیوال وکولی شي په افغانستان کې سرمایه ګذاري وکړي. او له دننه باورمند یم چې هم سیمه ییز هیوادونه ګټه اخیستلی شي، هم افغانانو ته کار پیدا کیږي، او هم کولی شي چې موږ تحلیل د بیلانس او یا کسر د بیلانس لمنځه یوسو. د بهرنیو چارو وزارت ویان عبدالقهار بلخی ویلی چې متقی دغه راز د ایران د بهرنیو چارو له وزیر امیر عبداللهیان سره هم په افغانستان کې پر امنیتی او بشری وضعیت او دغه راز د دواړو هیوادونو ترمنځ تجارتي، اقتصادي او سیاسي اړیکو پر پراختیا خبرې اترې کړې دي. او دا هم د اثارو به یو امریکایی ډالر 99.95 افغانۍ، همدارنګه یو یورو 108.8 پوله، او د اماراتو یو درهم 6.2 پوله.
زیرانی تومان 3.5 افغانی همدارنگا زر پاکستانی کلدار 1500 درویش افغانی یا زر هندی روپی 1015 افغانی.